زیات کر کسان په دې نوي حکومت چې د خپکیږي چې د شعبان شریف للی حکومت چې دا جوړ نشي نو په دې باندې تاسو له خفګان کول چې دي دا نه دي پکار ځکه د پاکستان په تاریخ کې به اولنی داسې حکومت راځي چې د هغو به مخکم حکومت و او دوباره به بیا د هغو حکومت راځي که تاسو وګورئ په پاکستان کې همیشه لپاره حکومت چې ختم شي د هغې نه وروسته چې بیا هغه جلسې جلوسونه کوي نو هغه تاسو به موږ له دوباره چانس راکړو ځکه موږ ملک چې دی هغه برابر کړو او په هغې کې چې کله د ترقۍ کارونه شروع شو نو زموږ حکومت چې دی دا ختم شو او دغه شان د خبرې چې دي دا به تاسو د دې نه هم اورېدلی چې ملک چې دی هغه موږ د دیوالیه کېدو نه چې دی بچ کړو خو موږ له اوس ورپسې چانس راکړئ نو ملک چې دی هغه به نور موږ هم په ترقۍ کې کړو نو اوس چې دی دلی دا دوباره چانس ورکړی کېږي عمران خان چې کومه وینا آی ایم ایف ته کم خط لیکلی دی نو هغه خط چې دی د هغه هم په زول تلی ځکه چې د دې نورو قرضو ته چې دی اوس په ضرورت نه راځي ملک دی هم د دیوالیه کېدو نه بچ کړی دی او بل دا روان چانس چې دی هغه هم دې ته میلاویږي لکه پی ډی ایم حکومت دی او خالی ملا چې دی هغه پکې نشته او په اپوزیشن کې چې دی عمران خان للیبوته خالی نه چې اوس چې دی دوی به بلونه نشي پاس کولی مخکې چې کوم بلونه پاس کړو کوم چلونه چې دی کړو هغه به نشي کولی خو روان حکومت چې دی هغه بس هم د دې جوړ شو او ملک چې دی هغه په ترقۍ کې روان و د ډالر چې دی په 300 له پاسه پرېښود او ډالر چې دی هغه ته هم په ښکته راغلی دی نو اوس ګورو روان حکومت د دې چې دی په غیر قرضې نه اوس حکومت چلولی شي که نشي چلولی زیات کر پټواریان چې دی هغه به دې باندې خفه کېږي هغه وایي چې لکه عمران خان دا کار چې دی غلط کړی دی او د ملک دښمني به دې کړي خو د ملک دښمني هغه نه ده کړې ځکه چې تاسو قرضې ته چې دی نور ضرورت نه راځي بل دا چې ملک تاسو د دیوالیه کېدو نه چې دی هغه ایستلی وو ایستلی وو قرضې ته چې دی له دې نور ضرورت نه راتلو هغه ملک تباه کړ او تاسو راځي د دویم چانس چې دی دا اوس راځي نو په دې حکومت باندې چې دی په دې باندې خوشحالم چې د پاکستان په تاریخ کې به دا اولنی حکومت وي چې هغه به دوباره دې ته میلاو شي لکه داسې د پاکستان په تاریخ کې نه دی شوي چې یو کس مخکې حکومت کړی دوباره بیا په الیکشن نه وروسته چې دی د هغو حکومت راغلی دا اولنی حکومت ته چې دا داسې راغی د پی ډی ایم کسان چې دي دا به دوباره یو ځای نه شي تاسو راته په کمنټس کې ووایئ چې تاسو په دې حکومت خوشحاله یئ که خفه یئ